به طرفای شیگل آمده. اینمی روبرو کوی که میبینین، روبرو نمو یک کوی معلوم میشه، اونمو تخت سلیمان. درخت شهید سردار محمد داود خان که سر دست خود مانده، اونمون جا میریم، اونم برتان نشان میتیم. سلام دوستا، خوش آمدین. بار دیگر آمدم یکی از مناطق خیلی دور، خیلی زیبا، خیلی قشنگ. سعی کو پس صبر شد مثل که شام شده باشه، به طرفای شیگل آمدیم. اخیری سرحدای شیگل میرسیم و سگلام او طرف است. به نام سلام است یا سگلام او طرف ها، ما ای طرف آمدیم به خاطر که اینجا خیلی زیبا است و مردمش هم رش صحبت هم میکنیم. زیاد ماندم بودیم، بالاخره رسیدیم به شیگل. بین که یک دوست پیدا کنیم امرش بگردیم. در شیگل باره که چه هر سوم رویم دوستانو به هم کم ده، زکه چه دیر خسته ولسوالی ده، ده دقی ولسوالی هاگ خکولاوی، هاگ اوبه، هاگ جرندی، ده یو بیل خون لری، بیل خون لری. نو رازو لخیر از وانام سر بخبر کو ده هم کل خکولی ابشارون ده کل ولسوالی جزی تاسو سره شریکوم. مخکزم خپل د جرنده ده، اکثره خلک دلته په دیقانه او په ځینې نورو کارونو باندې چې مصروفه دي، نجاري ده او دیقانه ده، همداسې نور. حاجي صاحب راسره ده، حاجي صاحب سره سلمي شکو. سلام علیکم حاجي صاحب. خیر تکړه ساتیر ده، خوشحاله حاجي صاحب. زلمی خپلواک عجب څنګه مننه خو نام چې شګل ترغلې خیر رالی خوشاله اوسه. شګل خو خو خلکو کتل خو د اخیری هغه نو لیدلې شګل هم کوري ولا ډېر په سختۍ راغلو. نو څنګه عجب صاحب؟ خیر تکړه، خیر راغلې، فضل د خدای دې خدي. الحمدلله، واړو چې د شګل خلا به در سره اوځي او ګورو ان شاء الله. کوم خوالار تو عجب صاحب کوم سه وګورو تبزو هغه علاقه خو تبوي صحیح شو. کوم سه وګورو چې د پورته شګل باید خلک ته بر شګل ورته وای چې پورته بر شګل صحیح شو. همم متاوس د نارید نه شروع کو. دا زسر میگی دا نارید کړي نارید قریه نارید قریه نارید اقدر زیباس هیڅ گفتنه میتانم. پال اساس تا میرم به طرف قریه نارید که وقتی که آمدین کوشش کنین به نارید بین، چرا که خیلی مقبول است. جی کما سیزو اجی سیف وتس کو دغه تا ورجو ستړ مشه څنګه ښه تکړه نوم دې څه ده؟ نوم وحید الله. وحید الله دا ولې خفه دی حاجی صاحب؟ باران شوې ده، باران شوې ده، هوا یخه شوې ده، خوشاله اوس باران وو زه ګرمې دلته هوا یخه وي. چقدر ګرمه است وینجا، چقدر سرد است. دا ډېر په جګه دی حاجی صاحب کنه؟ نه غره ته کور ته خني ده. بالکل هوا ته ګوره څو نه غره ده، هلته به ګرمې ډېره وای. نن ورځ چې تقریبا جلال آباد کې څو حرارت راځي یار سکم سلبیختو کې بینه ده. بده خدای شکر الحمدلله باران ما غلش منفی سو ده راست میگه خیلی مقبول از دې چیزو. د سر کو چیزو هغه ته یو ځان ده ها هغه ګور او دغه پور صاحب مو به خي صحیح ده، به خي صحیح ده. د جنرال باندې دي او استا استا بلار سو جي صاحب ده بازار ده. دا بازار دې بازار نوم چیرې؟ دا نارید بازار خو نارید کلی بازار. ها ها نارید کلی بازار ډېر دکان نه دي په کې. کما سیز وای جیسا برم با طرف عصا بیم. تا اول جدی خوانور داری همستا؟ دی خوا سبالام داره ده چوز مونږ اساسن دی بوتله په پانا کې لږه اره ده د دې تر په نور درې پرتی دي چې شګل کوم مونږ کې راوخ شپک درې لري.
اوار دره به ځان سرحدونه لري دول نور ولسوالو سره به خپل خپل سرحد لري او هغه به ځان ته کلی لري اره یو دره ځان ته پاغي باندې چې به سره بحث کوي دغه د کلو دغه د خلکو باندې السلام علیکم دغه په زرهاو خلک ته به اره دره کې ژوند کوي به او اره دره به د نور د لکه د گاونډي ولسوالو سره خپل سرحدات لري پر دې ځنه کوم مثال هغه لوی دره ده دغه دره ان تر د نورستان سره به دغه طرف ته په میلا ما او ګډولې ما دیش درکړو ډیر نمونه دي چې هغه نمونه به په تفصیلی ډول باندې یادې کې ډیر خینه دغه به د نورستان سره د نورستان سرحد ده لکه دې ځنه کوم څنګه تاسو نه پناه ده سپین سر واور ښکار کیږي کاری لګل به دې طرف ته یو د نورستان ساری یا د پاړون طرفون ته د سرحد څخه ته یو خپل سرحد شګل لري دا درته موږ نه دې دې طرف ته یو د لچې طرف یو در پرته ده چې دا به د غسر سرحد لري د سکوي سره دغه طرف باندې دي یو کرته تراغل ډیپ واره دي دی اخري سرحد کې مې بین سوال سره لکه د غازی آباد سره اسمار سره د ان تر د نړۍ پوری دا دغه لري سرحدات لري دا ولسوالي دلته خلک په سکارونو باندې مصروف دي سروزګار کوي سه غریبي کوي چې سر زوباسته است د سره د خو په شانته هغه کم کاروبارونه چې د خلکو هغه ډیر زیات کم دي لکه ته مخکې خلکو تجارتونه بکول د غوزانو تجارت به کو په وخت دغه سره چارمغز د چارمغز په تاسو یې ته غوزانو ته وو دلته یو بل میوه چې دار رسیدل د امړو کورته وای چې وسې د دې به خپل سره دا دغه سره املو سره املو دي وس نشته دا نه دا به دا ټول ډک دا بوټه ماشالله ټول به دا سره املو دی وي یا املوکای سرخ کیس شګل یک نام داره دا و املوک املوک سرخ اگر دیده باشین و اما یک چیز دیگه هم هست که د شګل چارمغز زیاد داره مالټې هم زیاتې لري حاجي صاحب مالټې هم لري کوزي لري مالټې کوزي دي کوزي دي هغه به کوزي لري لکه دا هر یو کم میوه چې کیږي هغه د موسم مطابق به ده دا خیراتي ونې دي کنه دا چا دي نه دي کې به د خلکو مشته ده او دا خلک خپل هم بس خیراتي دره چې څوک ته خوراک څو نه کوي خبره نشته مشکل نشته مشکل نشته املوکان به دې ځه خواږي حاجي صاحب دا خو به دغه وبډې راخواګه ده نو چې وبې خواږي خو به دغه هغه چینه ته وګوره دا دومره یخه چینه ده دا ورځو جی صاحب یک چشمه خیلی یخ بین دیگه سر کو کم کم زنه حل دی لرای خخا ابه دا ډیره مشهور چینه اده چینه نوم چه دی جی صاحب د دې چینه نوم ناری چینه ورته وای ناری ناری د ناری د کله ده ناری د کلی کې دا چینه ده کنه وبس خیر راځي ډیره یخه ده هو دا ټول وملو دی ګوره مردم قدر مردم جنتی استن جنتی به این دنیا یا جنت دیدن هم دسته ده جیسه والا دیر زکر تاسو پا دی دنیا جنت گو رای بس اللہ رو گتو نصیب کی امین امین یا کسا دو کسا نه امین امین سلام علیکم ستریموش یالا خیر خیر جیسه ته داسې نام خدا تیز ما نه ډېر تیز روان یې زه خو برعکس سلو شم ښه حاجي صاحب ښه کې دا املوک چې دی که نه دغه تور املوک واړه تور واړه تور هغه دانې کړي صحیح دا املوک کې سیاح ډېر زیات چې کېږي دغه املوک کې کوم املوک حاجي دا سور املوک سور املوک دغه کړي نه لګیا لکه کوز کې نه پته به دا ټوله دره چې دا ډېر به د دینه تقریبا چې په میاشتو باندې ګاډي روانې او دا املوک چلای کته نو د خلکو یو تجارت دغه هم دی دغه هم یو قدم راس میگه ای طرف مردم کاروبار شینمی املوک سرخ و سیاه هم اینجا است املوک سرخ و سیاه د وقتی که از اینجای سیزن شروع میشه مطمئن باشین که زیادتر به کابل از اینجا میره بسیار زیاد داره و عالم صدای باران و غرغره است میگه چی میگه او بچه؟ الماسک است و اینمی رو برو کوی که میبینین رو برو نمو یک کوی معلوم میشه اونمو تخت سلیمان است یک شاو در دو روز نمو ما دیدیم خیلی سخت است خو ما این طرف آمدیم این طرف شیگل آمدیم دیگه خامه است این طرف های موتر کلانا اینمی فور بای فور میه و تا نیستیم که کرای از او خیلی بلند بود مجبور بودم کازم برشلا باتم ما بهم چکر بزنم خو بازم کوشش کردیم به یک طریقه خود رساندیم بالاخره که شیگل خبر شد عجیب سبدل تا خوغنه ما سپورش ندی کنه دا گره
هغه ځای دوی د تو هلته لو شروع دی صحیح ده او دلته د غنم شنه دي نو دونه پرخ کوي دا ځای هوا دومره یخه هوا دومره یخه ده بل دغه چهارمغز خخه دغه تجارت دی نور دلته د خلکو کار روزګار نشته دی ځکه نشته دی که د خلکو اقتصاد قوي وي کار به وشي هروخت تجارت وي چې اقتصاد دې کمزوری شي ته مجبور یې چې کار ونه کړې خخه همدغه بیا د وخت خبره ده دا ټول دست کهی دا با دا ماشومان خو گدوڑی دیر را کهی کنه و والا که کشی دا یو لرگه جوڑا چه گوری دا دی قیمت دیر کم قیمت دلتا دی چه دول سو روپای افغانای انتر دا 2000 روپو پر دست لرگه پیدا کیگی چه دا غیر نور پیور او خل لرگه نشتا وجه چه دا چه دا از منگ استاسو خپل یو ملي شتمنی او هغه ځنګلات دي چې موږ تاسو د دنیا په سطح باندې په یو فخر کوو هغه دادي دا لر چې دا سل کال عمر لکه د خلکو د خولې چې دا په اوبو کې لري ناجو دا نه دا نختر نختر موږ ناجور ته وایي ناجو نختر او چوبه کې اجي صاحب دا ول ته کورشي بند دي دا شي د چا یو شخصي خپل دی به کته داسې نشي وړلې نور بند شي او د کدې ځبان دي چا خپل د ځان لپاره خوستلې په دې خاطر چې به د خپل کور کارو خخه زواجی سم مخکې دا پول چې دا اوس جوړ شوی دی اگر وخت یاري کات درخت شهید داوود خان سردار محمد داوود خان درخت شهید سردار محمد داوود خان چې دا سر دست خود مانده و نمون جمعیرم او رم برتان نشان میتیم که او را بسیار خوب جور کده مردم شیگل بر او زیاد احترام داره او درخت ناجو است کجاست انشالله امره عجی صاحب زلمه اونجا میرم اگر عجی صاحب زلمه رفته تا نیست خوب در خوب نه ما ضرور میرم و درخت میبینیم و انشالله برتان خواد نشان میتیم مورا شگل که دقا یو پول چی جول شده دیه ماشالله دیر کت کار کلیه دیر خواه خواه لکه پورتا دره ده پاره پا دیه خاطر بانه چی دازه دیر سخت مشکلات بدلتا اقا و دا لکه جلما بخیل چه دی ارسی مویسه ده داقی جول کلیه دی خواه خواه انتا که دیکنه بهم کلی بکنم نکیده اقل مخک زواجی سیم والا برای این مردم کار شده و اما نگاه کردن خانه شان آباد چقدر دا خطرناک زیر دا زیر دا دیر خطری تا بگاله چه بخطر دیر بر مشکل مخک زواجی سیم اجرنده کمل تا دا زندگه ده که دا چه دا شگل چون مخیط مرازی سیده او یو کار بلده باجی سیم او په وخت چې په دې باندې یو سروې شو د بجلی لپاره هغه زه جوړ دی دیتا چې دغه بجلی جوړ شي دا به ډیر شګل لاسه کې نور لسوالو تم کې د شکار ور تلته سروې شوی په خوا سروې شو ډیر مناسب زی دی دا لکه څنګه چې سره تا دان باندې د ښاندا زم سیو جوړ لیدا که تر ور کار کې غلط جره نه مال نو دا چې شګل د نور زینو په نسبت ماشاءالله هوای خلکی قدرمندی او بلچه د سیل او د چکر زیاد دی نو بس زوی ما چټول یا د فرایشی د خوا طرفونو ته هر ځای چې ګوري یو خپلاده یو خپلاده لکه غرونه دي چار چا پیرا غد هونو نه پوخل شوی الله د قدرتونو او مینس کې خور هر طرف ته خور وب یخی چینه زبیره دالاندې غنم ګور لکه لک تاسو تقریبا چې یو 2 کیلومتر په منځ کې فاصله هلته غنم لو دلته غنم شنه راس میګه کمل ته دایي صاحب اجرنده راس لکه مثال یې زباس دا ګوره غزل ته دا ماشین وګوره ها ها دا یې چې ماشین دا د لرګو هغه دې زمو استاد سو چې اره ماشین اره ماشین ها ماشومان بیروبار باندې جوړوي تاسو را دسته کوي قدر مردم شوق دارن وا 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 سلام علیکم څنګه خې تکړه ساتیر دې خوشاله نو مبارک دې جس رحمان الله رحمان الله خان سده تیار کړی همدا لګه شاده دروازې او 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 دا دروازې دي دا شاده رو پلی دي کړکیو تاسو وته چې من کړکې کړکې شدارې دغه دروازې دي او دای پلی دي پلی او دا به پسو دی اجي سر دا یو دا یو دا نه تقریبا د غشپک سبب افغانې اوس افغانې دلته مونږ کوو جوړوي یو کمل کار کوو مونږ دلته کمل
څومره چوکاټ هم ته جوړو پلایم جوړو مکمل لګوي لارګم د دې ځای ده لارګم د دې ځای ده کونل خپل دې شګل دا سونه عمر کې دا لارګه دا لارګه نو د دې عمر دیخي ډیر ده ډیر ده نور د څه جوړ کړی دا نه غه نور بس چانو کو بس دروازه پلایم شته دروازه پلایم شته خو هغه دې ساري دي دروازه ساخته شده از چوب اقدر ای چوب یک نمود خوب داره راست لگرانیزی است اقدر یک نمود خوب داره و خیر ده مشکل نسته من گفت از خوب خپل غریبی که الحمدلله بس اگر خبر خونه ده چه خدای نخسته من خپل غریبی و شرمی گو نه نه بلکل دقیقه دروازه سونه وقت که جوڑه وی دقیقه دروازه تقریبا دو رازه که جوڑه گی دو رازه که پس سو مصرف پی رازی تقریبا دل تم 5000 افغانۍ جوړاونو یو دروازه یو دروازه سره د چوکاټه او لګولو سره هر څه مکمل کار خلاصوي او مې سره شارت څه زموږ خپلې سومره اخو د نور شي جوړ کړی ولا نور شي تیار نشته لګ به وګور تر ازه مو به وګور چې ازه دا د شي جوړ کړی ها ها دا تناب دی دا هغه مینګیټ یا ګول مینګیټ ا داسې چرای او هغه دروازې جګولې شو ولې ته ببینن قدر مردوم ماهر کاظم بینی خود پد کده فکر میکنم بوی سرش خوب نمیخوره ته جګ کده سه نه چوبې کونړ جان بهترین چوب باشیګر اقدر سخت است شګل د کونړ نه لري ده شګل د کونړ ولسوالی ده راز میکا زنوم په خوځ د خبر کړم د کونړ ولسوالی ده کنه خاص صحیح ده دا د چې شې جوړ کړی ها دا ته چې وای دا میزونه دي کنه دا یو میز د پسو جوړه وای 500 او 500 افغانۍ جوړه او مکمل شي وسته دي سر تخته نه ده جوړه ها ها او مکمل شوی نو شای اومین ریرو خو وڑی دی خلکو دسی پاڈر بانی کار کو بس اللہ دی خوشحالہ دار مرگریا کامیاب واسے بس منگ راغل میں چودہ فدق دے نی لرگی نا لیدن آکو میرم پیش و اسام میبینیم بخیر بود درختم خدا میرا سانم که با سر ما تاریک میشه کل روز سر سفر تیر شد بلاخر رسیدیم خدا کنه که یک چیزی خوب تهیه کنیم با ما باش دوستانو په دغه ساحه کې ګیر راغلی و چې سخت باران هم ده او د شګل د خپل موسم نه خوند اخلو ان شاء الله باران به ودرېږي نو بیا به زوله خیر د داود خان هغه ونې ته چې شهید سردار محمد داود خان دغه ونه کینولې نو شګل ته همیشه سي سخته ګرمي ده لاندې خو دغه ځای ته چې راغلی و نو د باران او د یخ موسم نه نور زین لرو خو ماشاءالله د دې درې ښکلې هواګانې د دې درې ښکلې منظرې بلا خوند لري نو زه هم ولاړم د ښکلي باران ته نو استا استا بزم په خپل طرف باندې چې چیرته مې سر رسیږي نو راسره اوسې خپرونه خوند واخله دوستان ما خو از باران پر شده بودیم و بوز هم امره ما یک جای دیگه این طرف سفر کرد و پت است که سرش بارش نبیا اینقدر مقبول بوز است اجی سردا خو ماشاءالله ډیر خسته زیاده که دغه د سرک لپاره کوم فرصت برابر چې سوی ته پکې لکه سرک تاسو خپله ویلدو چې په د افغانستان په ټولو ولسوالیو کې د شګل هغه ولسوالي ده چې زموږ ډیر افغانان وروڼه چې وغواړي چې د خپلو ملي شتمنو نه او ځنګلاتو نه او په وړو کې دېونه یو خوند واخلي یو هغه ځای چې ډېره زیاته ګرمي لکه هلته د حرارت درجه 30 کې دلته اوس هغه ګوره باران وورېږي دلته موسم یخ دی دلته راشي نو زموږ د دولت نه او هغه موسسه چې هغه وس لري وار کی دا سرک باید جوړ کیه پوخ جوړ شي نو ټول خلک به ډیر زیات سهولت شي سیلبینو ته به ډیر زیات وي هغو ته به تلک ډیر آسان وي او په آسانۍ ډول به کولی شي چې د اوړي په موسم کې یخ ځایونو ته لاړ شي ښه ډیر ښه ستا نوم څه دی ورو زما نوم حضرت رحیم دی حضرت رحیم چې د کوم دی ځای اوسیدونکی د نارې اوسیدونکی ښه ښه ماشاءالله ډیر ښایسته موسم لرې دومره ښایسته ځای کې پراته استئ دا بوزي تا دی بوزي او بوزي اوس مونږ دی
څنګه دغه خپه خپه دي دا ورای باران د یخنی د ګرځګ باران اقدر خونه ګرځ دوستای چ گفتنه میتانم په ما واجی سبین جر رسیدم به خاطر کې کم به منظره وی طرفی طرفا بریم بدبختانه دیگه خوشبختانه بگیم که رحمت خداوند می باره ما را خوبان بان اه چه خوب ششته ساعته کشته از گرم این را بغل خود گرفتم که بارشی را تر نکنه لگ جیکسا خواه نور خواسته ای خیر رحمت واده ده کده نه واده همین ده کده تنو بیخی والا ظلم در بانه دیر نده نه ظلم دلته ولور سمره ده مهر ولور دا سمره دي دي خلک دي زه هو یو لک او سره زیاده خلک دي دوتوري دوري میتوري سي زيب نه ها او تاسو پر دي تولو پیسې نه دي پوره کړی نه نن دي پوره کړی پس وخت به پوره کړل خیر بس پوره کوي ان شاء الله نه زیو وخت پوره ها ډیر ته خدای دې خوشاله لره اجي سب دي بارام نه بخون واخلو په دې کټونه کې خناز یو چا راوړی کني راوړی بزور چا میګه او تر اسمان راز میګه چه ساز زبر نیست سبز از دیگه باران و افته و هست بسیار زیاد نو دقه طرف تا ورونو دیره و یا خدا حجی سپا دست وقت که راغل و بارانم را گیر سخت گرمی گرمی زبادت تاویم چی شوی؟ من دست گرم زی پیدا کرده خدا دوستانو دینا بعد بزول خیره ده داود خان اون انتظام رسوم مال خیره جیسی تر اثر ازی؟ اینشا کش با نصیب نصیب باری صحیح ده خود دوستان امره ما باشن داود خان اون را خجوله کنیم ما دارم هاو اجیسی او درخت که چار دو بغل شراز جور کده او اجیسی زلمه خپلواک است بازم از پیشش خیلی زیاد تشکر میکنم یک ادم خیلی وطن دوست یالا خیر اجیسی با توفان سکی یالا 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 خب ما باشین دوستا خدا خیر کنه که به خیر برسیم خ دوستانو باران غلی سو اما گلیم ډیره زیاته وشوه خو بدبختانه چې ډیر سخت سیل راغی نو خدای پاک موږ هم تر اخلاص کړو نو غواړو چې ستاسا دې ځای نه ووځو دی په دې خلکو باندې رحم وکړئ دومره به انشاءالله تیز اوبه هم نه وي خو چې اوس به هم ګورې سیل دی د دې خلکو فصل به هم انشاءالله بچ وي خو ګلۍ ډیره خطرناکه وه چې زه څومره فکر کوم خو راسئ د دغه سیمې د دغه منظرو څخه خوند واخلئ زه په دې باوریم بسیار یک جای زیباست خو اما بارش زیاد تیز میشه امره خود وسایل بیارین امره ما چتری بود که موتر اوسو ماندیم ما دیگه ای طرف آمدیم سیل خیلی خطرناک آمده خداوند رحم کنه کسی برای کسی زیان نرسه ضرر نرسه دیگه ما استا میریم اون طرف بخیر از اینجا خداحافظی میکنیم با ما باشه رسیدیم دوستا شام شد تاریک شد خیلی زیاد ساعت‌ها سفر کردیم بس به طرف پایین آمدیم این درخت شهید سردار محمد داود خان اونمو درخت بود که عزیز عزیز علمه خپلواک اینمی درخت بود اینمی چارد بغلی از رو جور کرده بود این درخت به دست خود سردار محمد داود خان مانده شد و من خواستم که وعده کده بودم امریکان که من برنامه را باید بین امید درخت بخیر ختم کنم تا برنامه بعد هر جای که باشین خوش و آرام و سوکال باشین خدا خدا.